ګلپام خان روزانه د لفافې مور کوي پسې پنځزاري مور کوي ورګ نن خود سره کینم چې دا څه پیسې ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام کامران، یې څنګه چل؟ خیر دی، شکر دی. روزانه دینه ما چې د لفافې مور کوي او د پنځزاري مور کوي نن چې دا څه پیسې ده. کامران یې دا ډیره خوږه قصه ده. بس زما د ځوانان راځي دا پارسل پرې چې پوسټ باندې ورړی او دا 5000 یو او 5000 خو اکثر ماشومان دي. زما او ستاون د ځوانان په دې کې په لکاو کې پیدا کړی ته اوسه چې په لکاو په کې ګټون دا دی لی پاپا کې دې سي دي ګامرانیا ام بخري او ولې نه شته نو بس په ټیک ټاک نن دا لی پاپا په دې زم په دې چک پوسټ واړو ما مالم پیسې راغله. نو بس روغه خبره ده، دا ولا ستانن انکم دا سره ستا چې وبا کلاس پیلو می کلاس پیلو زه دا ولا لی بابا پچی پوسټ باندې ورلا وا زما کس پنت تا ته په انتظار باندې وي اغله ورکوا او سبب یا خدای وخت راځه دا کی شو دی کو بد شو غو چې واولې دا دا الله په امان الله دې السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر دې زویا چې رالی ما سه غوستاب پی کرو او دا ولی داسې خپه زویا دا جی کمی نو کرے دا چې ما فلای کړو وا او 15 لاکھ روپے غوښتې 15 لاکھ روپے ما سره نه وي بلکې سور کړه غو په وشو ای زویا مخه پکېګه په دې کې به زمنګ خیری ان شاء الله بل زیب الله پاک زمنګ سره درا کوله کې دا جی په جواب نه مخه با بل زیب اپلای وکم خو غم را سره ټول د کامران دی قماقل دی اسنه جسو کې دوکه کی ای زویا خیر دی وړو کې دې پوهې بشي دا جی خبره خو دې ټیک تا او تندر زیو د غریب په سر را پرې وځي سبحان ما مازوی ته وګوره د ګل په شانتی الکو پای سو په نشور او وخت دا غریب په ملا ماته شو و پات شو خو دا جی ته آرام وکا ز بازار ته ورسم زو بچا هوا دغه پورته کا ایو پیر سیم څنګه یې خیر شو غره ته خیر ای سبا کې شتاو کنه تشا باران جوړی جو د سیګریټ چې وای دی خپل یو سوري د دې بس سوري کاله ما د سور شیز را وړه دا و مړا دا څه شي دا غشيره پاغلی پاپو کې چې ګرځاو آیس آیس داسی نا دسی تازه سوینم را بادر نشا کولې نشو یو په مونږ بس یې راوړې کمرنا پاسا پاسا دا ته څه کې زالي مدارې څه شروع کړ دا څه کم پاوت بوت سره ولې زمې شروع کړ ولې څه ته وې دا څه کې دا سري تاري شروع کړ ما زما خپل کار دې گزار څه کوم صاحب ما کې څه کمرنا صاحب ما کې څه کار دې گزار څه کوم وای زستا ما شرورم دا چې ته ما تا ونه کړې ته دې پښتمو انا ته غره ته سر شوته زما خپل کار دې ستاسو ما کې کار نشه زه او ته مخ کې شه کوړه نه زما مخ کې شه ته ما زه زما خپل نه شه ګوستا په ما کې سر مخ کې شه راغه حساب به داجی په مخ کې کوم راځه خو نه کدی زه داجی ته خیم اسې نه چاټ ټیک وته وشي کامران خو خونه شوی نه نه مخ وګولې دې کارو کا کامران دې سیس نه واوله دا ډیر خطرناک سیس دی د خلکو له زندګیانې تباہ کړ سټوډنټانې تباہ کړ غونډه لکانې ګډ وډ کړ د دې سیس نه واوله مړ بدی کیرو بس زه به خپل کوشش کوم زه به واوړم زه راځه ته راځه سم کوم څه پاتې سم شته یا څه سم مال بس لنی څه مال چې ځکه چې کار درکم سمندر باندې نو سمندر کله به دوه پینې
سمندر کې چکر راکه جاز ها واه په ګډ وډو سره ولې خیرو سبا کارو پیسې نشته کڅې نشته خرچې نشته ته ګوډی نه زه ته ورشه خا دې زینه زه شابه مخکې زه هغه کسان مسانل ته ولاړ دي پروردګار دا مخلوق خټول په دی آی سره او ته لیونه کړی دا وګوره دا مال ورسه خو په دې باران کې مې دې خبر لرو غوستې کنه باچا چې ګلپام په اجره کې ټپې اغشتي او ټولې پیسې اغالي محنت مونږه کوو منډه تړله مونږ مرک سره مونږه لوبې کوو او مونږ له 10% راکوي داسې کار دی ډیلران مونږ ته معلوم دي څوک د چا چا سپکاري هغوی مونږ ته معلوم دي څوک چې خرڅوي هغه سره م رابطه کوي مونږ د هغه نه به ډایرکټ مال وړو او په خپله به یې تقسیمو دا دنده په خپله شروع کړو خوښه مې ده ګلپام ته مکمل شرط کوو زه م دا خپلې پیسې ترې وباسم ته دا مال ورسوم صحیح ده تاته ما نه دي ویلې چې سوخ خان سره بنه ګرځو زما مرګرې دې څنګه بوسنه کړو تاته ما ویلې چې ته سره بنه ګرځې په ګلپام پسې مجرې ته تللې وم مال ته بیزه تکو پوه شوې تاته ما شپږ شلې پېرې چې دا الک ټیک نه دی الک سره بنه ګرځي مړه لاله ته داسې مکو زما مرګرې دې خپه کوه هغه دې ګوره لاړو ستا ملګرې خپه ښه دی که ستا زندگی بچ کول پکار دي دا ته څه پوه ته پوه ته سره دې زندگی نه زما پیسې پکار ده پیسې او چې پیسې ما ته نشته اون د درې ورونو زما پیسې مغستې شم پس تا پیسې پکار ده دا خپل کار کوم مړه هر چا په کار کې بده کوي Apex یو ریلایبل ګلوبل ټریډینګ پلیټ فارم دی کوم چې د 2011 نه تر اوسه پورې په دې 1900 کالو کې 150 نه زیات ملکونو کې فارکس سرویس فراهم کړی دا پیرا Apex تاسو د پاره پر ریفاینډ کلرز کې سپیس انسپایرډ ایلیمنٹس او اپډیټډ لوګو او یو نوی شکل کې تاسو ته نمایاں کوي او دا پیرا په پاکستان کې د 14 اگست په خوشحالي کې Apex تاسو د پاره یو سپیشل آفر راوړی دی کم کې چې 15 نه 19 اگست پورې ټریننګ کولا ولو باندې تاسو ته ډبل بونس یعنی 2x ریډمشن بونس او هر ډیپوزټ باندې 100% بونس درکوي یاد ساتئ پریکټس میکس ا مین پرفیکټ نو هم اوس Apex نه ډیمو اکاونټ کې پریکټس وکړئ او ویب ناز نه ټریډنګز دکئ یاد ساتئ ډسکرپشن کې ورکړل شوی لینک نه ایپ ډاونلوډ کړئ او پی کے ٹی وی 100 پرومو کوډ په ذریعہ باندې 100% بونس تر لاسه کړئ رورا وس څنګه چې گزاره دي شوی ده کنه خیر دی شکر اوس کې الله به خیر کې ستاره ورله مور غلم ان شاء الله هم صحت یاب شي ول ما بروزه چل ول ته نه خبر با غورز ما نه خوستارو
مشر و ما در روزانه نزیت کو تو ما باندې اثر نکو کاش زبدی ای زنو مر و دې دې کامران او سره وک الله بخیر کی الله خو بخیر وکي خو چې صرف زه ټیک شم السلام علیکم ډیر زیات خوشاله شوم شکر دی چې ته بچ شوې زه چل دی باچا ازو خدای بچ کړم او ما مکمل توبه وکړه دای سنته تم توبه وکړه سمګلنګ وغیرہ پرې ده بل خبره ده دا ګلپام ختمول پکار دی دا د معاشري ناسور دی زما ستا په شان به بلا کورنه نورم غر کیږي کدی مون پرې خوړو زه کوم زه چې زوبسه د اثر ولا خورو راځه د ګلپا مارډر دی چې شوټه کا زیاته ته هوما سولو نه کول چې مګر زه نه ځي خان کو سره مګر زه د باندې نه باندې یالله تبو برباد کی داسې خلک سوچ دای سو د چر سو کار کوي خپل بچی او پردی بچی تبو برباد کی خدایا په زما کور اوران ګل پشار بچی را نه لاړې خدایا بیا هغه ټیمه پوری باته سکون نه ملاوی تر سو پوری چې زما د زوی او د خپل لور انتقام ته نه یې اخیسته دا خلک داسې قدم کړه داسې چې د غوښتا رور زما زوی ته نقصان ورسوي زما بل بچي ته د قصې نقصان ورسوي پرېنه دې دا خلک ناجي فکر مه کوه د نه بدله داسې انتقام علم چې دا ټوله دنیا به یاد ساتي او د داسې ټولو خاورو به لاندې کوم چې ټول خلک به یاد وساتي چه ته سره څنګه انجام پکارو ته فکر مه کوه ته فکر بالکل نه کوي داجی